Bismillahirrahmanirrahim. زه کوچای نوم جمال دا موږ دا درخواست ټول پاکستان ته کوو موږ کوچان یو لارې مې ټولې رامنې سیارې دي 200-300 کوره سیارې خلک راشکې په تکلیف دي نه اوبه پیدا کېږي نه خوراک چکاک پیدا کېږي موږ ته باید چې ټول پاکستان مشرانو ته ټولو ته درخواست کوو چې موږ ته د لارې ازادې شي دا خبرې دي ډېر سره په تکلیف ډېر مصیبته څه تکلیف ته تاسو ته؟ موږ تکلیف لارې مالونه دي سره سیار دي خلک اشکر په تکلیف دي سیار یو لار نسته روزانه ګرمي ده خلکو سره په کورو کې اوبه نه رسېږي چکاک نه رسېږي مالونه تباه سو دغه ډېر سره په تکلیف یو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مخترم ورونه د ما نوم ګلخان کوچای ده اوسیدونکي چې شپږ میاشتې پاکستان ته موږ اوسېږو د رمو والایو د ګډو والایو او شپږ میاشتې په افغانستان کې وخت تېروو او دا مهرباني وکړئ چې موږ په میرامشاه په غلام خان په دې منډیکه کې ایسیار یو 300-350 کډی یو او دومره په تکلیف یو چې د موږ ورونه بمو وورځول مېږې وورځولې اوبه نه پیدا کېږي د زنانه او بوټي خص نه پیدا کېږي مخترم ورونه دا خواهش موږ پاکستان پوز و حکومت ته لرو چې موږ ته د ولیار خوشي کې چې موږ واوړو او د عوام خلک له موږ نه په تکلیف نه شي او په کورو کې هره ورځ عوام خلک له موږ سره جنګونه شخړې کې چې بېګم داسې جنګ وسو چې ځینې کسان په هسپتال کې پراته دي کوچانو ځینې وزیر لګېدلي دي ډېره مهرباني چې دغه د موږ لیارې غمه وخوړل شي محترمې نورونه یو یې تره زویم د سورګل په نامو ده چې ډنډې درپخیل کې په مینو وورځه د پښه یې پرون کټ شوله اخري ورځ یې پرون وه چې پښه یې کټ شوله له مېږو سره ووته ګډې ما ولزولې دي ه ګډو ته موږ څوک نه پرېږدي چې نیمې ځوندۍ لکې ولاړې دي بسم الله الرحمن الرحیم موږ کوچان یو موږ تقریبا 200-250-300 تقریبا کډي موږ ایساري د غلام خان په بونډري باندې موږ سره مالونه دي موږ سره وخان دي له موږ سره هر څه دي موږ ایساري موږ تنګ یو لږ نه ډېر موږ درخواست ورکړی ته ډی پی او پورې موږ رسولی دا درخواست تللی پېښور ته موږ ته هیڅ معلومات نه ده راکولی سوی چې تاسې یا نن ځئ یا به سبا ځئ موږ تقریبا دلته موږ 30-40 ورځې کېږي چې موږ ایسار یو په دغه غلام خان په درګې منډې په دغه جې باندې ایسار یو نو موږ اوسېدونکي هم د پاکستان یو هم د افغانستان یو نو موږ سره د قانون مخالفه هیڅ نه سره موږ دا کوچان چې څومره په میرلې باندې راغلي دا ټوټې سوي یو ډاکتران راته ولاړ وو ښځې ډاکترې خیمې راته ولاړې موږ نر و ښځه ټول ټیسټ وو په موږ کې یو مریض هم نه ده وتلی موږ ته د دې وکړي دا مهرباني ده راسره وشي موږ بېګا درخواست ورکړی ده پرون د بیو ته هغه رسېدلی ده پېښور ته موږ ته د بېرته دا درخواست زر په زره راکړلی شي چې موږ ته دا لار ازاده شي او افغانستان ته ولاړ شو او پرون بله ورځ د موږ کسان په بمو مال وتې دي یا موږ ګډې مال وتې دي نو موږ یې ډېر په تکلیف باندې موږ تقریبا 300 کډې کمې زیاتې خدای مې نه ګناه کړی دشه کډې موږ یو موږ ډېر غټ په تکلیف باندې یو موږ مالونه دي موږ د وخت مطابق خلک یو په موږ باندې روزه راغله په دې روزه باندې موږ سره ډېر تکلیف شي موږ د لارې باندې روان یو موږ دا مهرباني د پاکستان حکومت موږ سره وکړي چې موږ ته لار آزاده کړي او زر په زره داسې دی نه کوي چې موږ ته تاریخونه راکوي دا پلانی تاریخ ده او دا پلانی تاریخ ده چې موږ څلوېښت ورځې ووتې چې دلته موږ ایسار یو بسم الله الرحمن الرحیم ګوره موږ 300 کوره په دغه د رامشاه په شاوخوا کې یو د درګو په منډې چې دا وزیر موږ د لاسو سپو وخواړه لار بنده ده تر جایه سړیم په بمو باندې والوته رمیم په بمو باندې والوتې نو د پاکستان مهرباني وکړي چې موږ د خلاص کې پورته افغانستان ته شپږ میاشتې ځو پاکستان ته شپږ میاشتې راځو آزاد قبایل یو مله بالکل مخت آزاد و وس آزاد لار غواړو.